الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا السلام علیکم ملګرو شیراسان ما ویډیو مکمل وګوره او مخکې ضرور خپل ملګرو سره شیر کې دا انډین ایکټران دي تاسو کته شي او انډیا شو دا په اک شو کې دا الک اذان کی یو ډیر خوله اذان کی په ډیر خوږ आवाज باندې نو ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریک کې او د دې ویډیو اوریجنل لینک چې کوم دی هغه په ډسکریپشن کې پروت دی نو که کم کسان مطلب دا ویډیو د دغه چینل چې کم چینل لمر اغستر نو په ډسکریپشن کې اک لینک هم مای خو درې چې کم چینل لمر دا ویډیو را اغستر نو یو ډیر خوله پیغام پکې پروت دی مسلمانانو لپاره نو ټول د لپاره ډیر خوږ आवाज سره اذان کی نو ویډیو مخکې ضرور شریک کې د خپل دوستانو سره او ویډیو را سره مکمل وګوره أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن خوږ आवाज باندې غوړه دا کم ځان چې وکړو ماشاءالله سمنه په خوږ आवाज باندې او ډېر زبردست طریقې سره الله پاک چې چاته خر انداز کې الله پاک انسان پیدا کړی دی هر انسان ته یو خپل انداز ورکړی دی خپل والی ورکړی دی حسن ورکړی دی او افسوس چې موږ مسلمانان د یو انسان قدر کو خو چې کله هغه انسان د دې دنیا نه لاړ شي او انسان سترګې پټې شي مطلب مړ شي نو بیا موږ ډېر زیات داغه خوبې را مخله کو بیا موږ دا ډېر جاتی او نیک انسان اوس دې ماشوم چې کم اذان کو په کومه طریقه باندې نو اوس دا سي موږ هم کولی شو کوم له غو ته کوشش وکړو دا وکړو راځو زمو اسلام طرف ته اسلام اوس موږ ته سخي اسلام موږ دا غي چې اسلام یو خمس مذهب دی چې سمنم غلط قانون دی اغې نه اسلام موږ منکی او چې کم مطلب چې سمنم غلط قانون اغې نه او چې سمن نیک قانون دی ناغه طرف ته موږ رابلی او زمو مسلمانانو د فاره دا ډیره دی فخر خبره ډیره د خوشاله خبره چې دا ماشوم اذان کی الته کی بل طرف ته چې کم مسلمانان نه دی غیناستي خو دغه اذان کی دوم نه ترسته په دغه اذان کی دوم نه درد دی او د اواز کی دوم نه درد د الله پاک لوی چی بیانې چې د الله پاک لوی بیانې الته او د نور خلک چې کم ناستي هغه مشرکان دي هغه مسلمانان نه دی کلمې نه دی ویلې خو بیا د هغې په اړه کې دومره ترس راځي او دومره رحم راځي چې د دې سترګو نه اوښکې راځي نو دا څه کې دا الله پاک چې په کم زړونو باندې کم زړونه رحم دی لکې نو هغې ته خپل ځان ګوره د الله په یاد کې د الله په غم کې د الله په یره کې چې د یو ساس کې اوبه یو لکه نو دا شو لکه چې دا تا سمندر الله پسال سمندر هم نه ګناهونه دی ولې نه الله پاک ته هغه معاف کوي چې ستا سره په دې یره باندې د سترګو نه اوښکې لړ د الله د یره چې یره الله پاک د ما معاف کړي اوسانه پر دې او ډېر اذان گناهګار حسابې چې الله دې ماته معافيو کې سترګو نه دیوخ کړل نو هغه الله فاکت دوم نه زیاته محبوبه دوم نه زیاته خوږی استاد دې زمکه نه ول تر اسمانه پورې گناهونه نو الله پاک ته هغه معاف کی الله پاک دوم نه کریم او رحیم ذات دې مې وړې خپل پیغام او فدی ویډیو کې ویډیو مخکې ضرور شریک کړي دې زیاته مننه د ویډیو قتل والسلام